پاسوال چا کې 500 روپۍ ماته واره ګرانې ماته کوزي او زه به مجبوری اخلم ځکه چې ما سره درک نه لګي زه خو یغستې شم مخ کې سره چې خاصي ناغه بم په 500 روپۍ دغه کړل ناغه غټي هغه منګه نه غټي دا خلاف تاسو انکوئري وکئ انکوئري مقرر کئ او دا چې د کوم خلکو سره ملاو دی په دې باندې سره انجی وایو نظر دا ګوره دې خلکو مطالبه ده دا به تا د ودریږي سر به په ودریږي دا دې دا سره غلط دی دا میجری زمونږ چې کم دی د دلاور دی قوم دراوړي دا د دلاور شه دی کنه دی په دلاور باندې ټول خوشاله یې او کسر دلاور راشي او کدلاور نه یو بارش تړي راشي